کنه څنګه لار غلطه کړه وای کنه څنګه لار غلطه کړه شکر دې چې زه درته دریات شوم نو زه تاسو ته وایم د پښتو ادبي دېرې لیدونکو زه تاسو ته دا وایم چې موږ چېرته دریاجېږو که نه اړیکه نیسی یو که نه خوښه یې تاسو کېدای شي خوب به درځي کېدای شي ویده شوي به یاست او چې ویښ یې که نه مهرباني وکړئ د موږ سره اړیکه ونیسئ زموږ د اړیکه شمېره خو تاسو ته درځي که نه صفر صفر درې نوي اووه سوه یو اتیا اووه سوه اووه ویشت او څلور سوه شپږ اتیا باندې زموږ سره اړیکه ونیسئ موږ به تاسو ته خوشحالیږو او دعا کوو چې پروردګار مو هره شیبه خوشحاله سوکاله کامیاب بریالي سرلوړی او سوکاله وساته هیله مې همدا ده چې زموږ ګران مینوال زموږ ښاغلي او آغلي زموږ سره اړیکې ونیسي او زموږه موږ ته شعر ووایي موږ ته ټوکه ووایي موږ سره مرکه وکړي موږ ته نیکه او ښایسته مشوره راکړي موږ ته لارښوونه وکړي او موږ باندې نیوکه وکړي سالمه او روغه او غوره نیوکه وکړي نو زه د عباسین یوسفزي یو دوه بیته نور هم درته وایم دوه بیته نور هم لرم وایي ته ګل یې ته خوشبو یې ته ښایست یې ته رڼا یې څه وایي ته ګل یې ته خوشبو یې ته ښایست یې ته رڼا یې احساس په پټو سترګو راته وویل زما یې احساس په پټو سترګو راته وویل زما یې او راځه چې دا ګریوان درته په غېږه کې راټول کړم تر څو پورې به دا د بېوسۍ سندرې وای تر څو پورې به دا د بېوسۍ سندرې وای درنو مینهوالو که تاسې چا روزلی یاست چا درته ښوونه کړې وي او لږ څه یې هم درښودلي وي هغه ستاسو استاز دی د هغه احترام په تاسو واجب دی ښوونکی چې د ټولنې جوړوونکی دی زموږ ښوونه او روزنه یې کړې ده سبا ان شاء الله دا نیکمرغه ورځ په ټول هیواد کې نمانځل کی ما دغه خبره د آزادۍ راډیو نه واورېده زه هم خبر نه وم تاسو نه څه پرده تاسو خو څه پردي نه یئ نو نجیب عامر خو به تاسو پېژنئ د دې وطن بچی دی ځوان او ډېر د ښکلي او پیاوړي قلم څښتن دی هغې په یو شعر کې وایي ستاسو پام پرې غلطوم وایي زما د وطن پیغلو ته ډالۍ دي راوړي اختر مو بنجاره دی خوشحالۍ دي راوړي د ستورو ستارې په پیغلو جونو باندې ویشي د څه شي د ستورو ستارې په پیغلو جونو باندې ویشي یو شرنګ به شي لمنو ته پولۍ دې راوړي یو شرنګ به شي لمنو ته پولۍ دې راوړي د چټو سپینو پیغلو په ټټر به زونډي زانګي د چټو سپینو پیغلو
پټټر بزونډي زانګي وګمیلري لونګي ډې ګډې دی راوړي وګمیلري لونګ ګډې ګډې دی راوړي ځوانان به سره وکاندي د مینې مجلسونه ځوانان به سره وکاندي د مینې مجلسونه عامره چې وختونه ده ځوانۍ دی راوړي عامره چې وختونه